بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. دا پاکستان ٹیلیویژن سینٹر پہ خبر دے زے مسا قربا لحاظر یو پروگرام دے دنن خبر دا نن خبر یعنی دنن خبر ہا خبر نہ چنن سروان دی پاگے باندې بون پروگرام کو ور سروا رائے در کو او ہا خبر نہ بسا سو مخ تراولو کم چے دی وقت کے زمنگ د ٹولی سیمے دا پارا دا امنیت دا نور حالات دا پر ضروری وی تاسو با خبرو هم دا صرف خبر دی یعنی خبر خود صرف پا اخبار کی هم کتے شی خود نن خبر باندے دا غی پس منظر سر دا غی پیش منظر سر پا دی باندے با هم منگ پا تفصیل دیو خو دا طول نمخ کے چی منگ پل پروگرام باقی را آغاز کو نوے کال دا طول مبارک شی دا نن خبر پا 2024 کے دا اولنے پروگرام دے لحاظ علی دے مساس قربا پا حیثیت دا پروگرام پیش کوما او تاسو تبا دا نوی کال پا حق لا هم خبرون در کم خو کال 2023 تیر شو کال 2023 راغلو د کال 2023 رښتم ډېر خلکو په ژوند کې ډېر ډېرې تبدیلۍ راغلې ډېر ډېر سوزونه بدل شو په دنیا کې هم بدل شو په علاقې کې هم بدل شو هغه حالاتو باندې ستاسو څه نظر دی په هغې باندې به هم زه خبرې کوم او د کال 2023 رښتم نه نوي امیدونه څه دي ځکه چې که موږ امید سره ژوند نه تېرو نو دا ژوند تېرول به ډېر ګران شي خو 2023 چې تېره شپه ماښام د هغې نور ډوبېده او نن سهار نوی انوار را خطا او دا غی سر نوی امیدونه دی تا کال 2023 رشتم نوی امیدونه تا که منگو گرور نو دی وقت که دا پاکستان دا بلها مسلو سر مخ ده او دا غی مسلو دا مخنیوی دا دا غی دا حل کولو دا پارا با دی وقت که پاکستان خپل کوششو نکی لنبه دی وقت که دا طول نا غطا چکم دی وقت که پاکستان کی ایشو دا غی دا انتخابات یعنی انتخابات تاستا پتا دا دا اتم اگست بانده دا قومی سملی دا ماتیدو نروستو پا ملک نوی مردم شماری ہو شولا دا غیر پار نوی حلق بندیان ہو شولا دا غیر نوی حلق بندیان ہو روستو الیکشن کمیشنر پاکستان با قیدہ دا سپریم کورٹ پا مشاورت سرا اتم فروری دا عام انتخاباتو دا پارا نیٹا ٹاکلے و دی وقت دا عام انتخاباتو دا پارا شیڈول اعلان شویده شلم تاریخ نا یعنی شلم دسمبر نا دا کاغذات نامزد گئی دا غامل روان سات سا ان سات دی وقت پا طول ملک کے حلقی دی دا قومی او دا صوبائی سملے دا غیر دا پارا خلقو کاغذات نامزدگی جمع کرل دا غرنگا مخصوص نشستو نا هم دی دا قومی سملے او دا صوبو هم دا غیر دا پارا هم زنانو ورسرا کمنگو گورو اقلیتی چکم کهانو حوی نشستو نا جمع کرل 22% دی وقت زمان پا ملک کے کوٹا ورکلے کی گی دا قومی سملے یا دا صوبائی سملے چی سمن نشستو نا بھی پا غی کی گی گی نو دا غی دا پارا دی وقت کے چکم حساب کتاب روان دے دا غی دا کاغذات نامزد گئے جمع کی دون روس تو دا دی جانج پڑتالو شو پا غی کی دا سونو امیدوارانو کاغذونا مسترد شو نو دا وقت کے دا غی عام انتخابات پا غی باندے با هم پا تفصیل سر خبر کم خو دا دا جمہوریت حسن دے دا جمہوریت خکلا دا چی دے وقت پر طول ملک کے پا سلور وانو صوبو کے دا قومی او دا صوبائی سملے دا انتخاباتو دا پارا حل زلی روانی دی دا پاکستان یو سل او یو نزیات سیاسی جماعتون دے وقت پا انتخابی عمل کے که یو خواب رخاخ لی نور سرا پزرگونو دے وقت ازاد امیدواران هم میدان تا راکوز چوی دی من کا دا کال 2018 انتخابی نتائجو تا گورو نو دا پاکستان سلورم غٹ جماعت دا ازاد امیدوارانو یعنی ازاد امیدوارانو دوم رو اٹونا غستیو چا دا پاکستان پینزم جماعت جماعت نسیواو دا دی وجه نا یو لویا برخا دا داغی هم دا اتی ذرا نزیات امیدواران دی وقت انتخابی عمل تا ہوئی کاغذات نامزدگی جمع کری دی داغا انتخابات و دا پارا بے خوب تفصیل خو دا یو لویا ایشو دا دی وقت دا پاکستان دا پارا چی دی انتخابی عمل سنگ بتر سر ریشی او یو نوی حکومت حقا با بیا دا ملک چکم مسئلی دی دا غیر حل کولو دا پارا سنگ کوشکی دو در اصلی اشتیم که چکل ما کوشش کنو دا پاکستان یو بلا غٹا مسئلہ معاشی مسئلی دی معاشی عدم استحکام دی او دا غیر معاشی مسئلی دی وقتی پا پاکستان که کمنگو گورو دا ایم ایف نا قرضی غستل دی دا غیر قرضو بیا واپسی هم کول دی ورپسی پا صوبو که دا فیڈرل ڈیویزیبل پول یعنی وفاق چی سمرا پیسی را جمع کی او آغا پیسی بیا صوبو لور کئی پاگی باندی با هم دی وقتی دا وفاقی و دا صوبائی حکومت نظر دے دا آغا مسئلہ دی وقتی چی دی وقتی خیبر پختونخوا حکومت هم دا معاشی مسئلہ سر مخ دے زکا وفاق هم دا معاشی مسئلہ سر مخ دے خیبر پختونخوا دا بجٹ 90% انحصار دا دا فیڈرل ڈیویزیبل پول یعنی دا وفاق نا راغلی پیسو باندی دا دی وجہ نا دا خیبر پختونخوا یا ولی ابراخا که وفاق پیسی ور کی خیبر پختونخوا با حق رنگا
دی وخت خپل کارونه کوي ویل کیږي دا د خیبر پختونخوا حکومت د ترجمان تر مخه چې دی وخت کې خیبر پختونخوا د وفاق په ذمہ باندې تقریبا 2.5 ارب روپۍ وفاق زمنګ د صوبې قرضدار دی او دا هغه د پن بجلی منافع دا هغه د وینډ فال چې کوم دی دا غي شو دا ورسره د ګیس رویلټی دا ورسره چې موږ وګورو نورې شو او ورسره د ان اف سی او د قبایلی علاقو د پاره د ترقیتی فند واده او دا هغه فند نه ورکول دي دې وجنه خیبر پختونخوا نگران حکومت تر اوسه پورې د لسو نه زیات مراسلی وفاقي حکومت ته لیږلي دي چې دا موږ ته راکړي دا دویمه غټه مسله ده د انتخاباتو ورپسې معاشي مسلې دي او که موږ درېمې دغه ته وګورو نو د امن امان صورتحال د امن امان صورتحال دې وخت کې د لویه مسله ده او په دې لویو مسلو باندې به زه اوس په تفصیل سره تاسو ته خبر کوم چې د امن امان د بده مرغه تاسو ته به پته وي په کال 2023 شروع چې کله کېدله نو په کال 2023 شروع کې دا پولیس لاین خودکش حمله شوی وه چې په هغې کې 87 پولیس اهلکار چې کوم دی هغه شهیدان شوی وو دا خودکش حمله وه او بیا که موږ وګورو 2023 نو د هغې په اخر پورې د حملو سلسله روانه وه او په اخرو هفتو کې د درابن چې د ډېره اسماعیل خان عیسه وه په هغې کې یو خودکش حمله د فوج په استوګنې په یوځي باندې وشولله او په هغې کې 3 پولیس اهلکار فوجي اهلکار چې کوم دی هغه شهیدان شو دا یو بله پیښه وه نو دې وجې نه دغه کال ټول د اوورال چې کوم دی د ترهګرۍ د کاروایو نو دې وخت کې د پاکستان فورسز قانون نافذ کوونکي ادارې او په خصوصي توګه پولیس دې وخت کې د دغه ترهګرۍ په ضد په جنګ کې لګیا دي موږ وګورو د دغه د ترهګرۍ کاروایانو دپاره دې وخت کې د خیبر پښتونخوا کې ټول نه زیات کاروایانې شوي دي موږ به چې کوم دی خبرې کوو موږ سره شاهد موږ سره د الیکشن کمیشن په دې باندې به هم خبرې کوو نو د الیکشن کمیشن ترجمان سویل صاحب موږ سره په لاین دی سویل صاحب السلام علیکم جی وعلیکم السلام سویل صاحب ډیره زیاته مهرباني دارا ته وایي لږ د انتخاباتو هلې ځلې تاسو د هغې صوبایي ترجمان یې کاغذات نامزدګي د جمع کېدو نه وروستو د ریټرنینګ آفیسرز لخوا بعضې کاغذات نامزدګي مسترد شوي دي لږ راته دا ووایي نن د هغې د اپیلونو ورځ ده څه څه به کېږي څه څه تیاری نه دي د الیکشن کمیشن لږ په دې حقله راته ووایي جی لکه تاسو ته معلومه وه په جنرل نشستونو باندې کم چې دیرشم دسمبر د دې رسو کال اخیری ورځ و د جان پړتال جی نو هغه باندې د هغه پورې د یعنی جان پړتال شو او د کوم امیدوارانو چې کاغذونه ریجیکټ شو یا د چا چې ایکسپټ شو یعنی منظور شو د هغه خلاف د شیډول مطابق 3 جنوري 2024 پورې دا کسان تلشي د ریټرننګ افسرانو د دې فیصلو خلاف اپیل فایل کولی شي په اپیلیټ ټریبیونل کې لکه دې لپاره اپیلیټ ټریبیونل جوړ شوی دی په پېښور کې پېښور های کورټ کې او دغه شان چې کوم ډیویژن بینچز دي د های کورټ لکه ډېر اسماعیل خان بنو ابتباد او په منګور سوات کې نو دغه امیدواران چې دي اوس دې افسرانو د خلاف التتلیشي او اپیل فایل کولی شي د ابتاباد سویل صاحب د ابتاباد بینچ یادول کیږي چې هغه چوټیانې دي د کی څه وای تاسو ځکه چې هغه ویل چې یخنی چوټې نه دی او دا هغه هم په خبر ته راځي دي کی څه تاسو وای ګوري هغه خو لکه د کنوینینس خبره ده هغه زاید خپل نو د چوټیانو خو یو متوازل بیا داد دی کنه خو لکه زه صرف تاسو دا خبره کوم چې په همدغه کم چې کم ټریبیونل جوړ دی دا هغه بالکل تاسو کوم خبره کوي بالکل دا خو خه ما کنفرم کړی نه دا لحاظ صرف زه چې نن په دې باندې دا اکچولی دا سٹارټ شوه دی خو لکه زما په علم کې دا شری دی کېدې شي خو دا غي متبادل به بیا هم دغه پېښور تاسو خبره بالکل صحیح ده چې نزلي ترين هم پېښور دی دغه علاقو ته کنه لکه بنچ کم دی جی خو د دې نه رسو چې کوم دغه دا فیصله به دای کوي د 10 جنوري راسي 10 جنوري اخیری تاریخ ته د دغه ټول اپیلونه باندې نمتاویږي بیا په یو لسم تاریخ باندې چې کله دا فیصله وشي چې چا کاغذونه مسترد شي یا منظور شي نو د هغه په بنیاد باندې به یو ریوایز لیست یعنی د امیدوارانو جاری شي بیا د لسم تاریخ پورې امیدوار خپل کاغذونه واپس اخستی شي او په د لسم تاریخ باندې به امیدوارانو ته نشاناتو مې لټکی کی اوردی حتمی فیرس به جاری شي جی سویل صاحب لګ راته دا وای صوبایي الیکشن کمیشن چې کم ده د زنانو
او ورسره د اقلیت او د قومي او صوبایي اسمبلی دوانو د دې مخصوص نشستونو جانچ پړتال عمل هم روان دی لږ دغه وضاحت راته وکړي هغه خو تاسو ته جی علم کې د چې کله دا شیډول ریوایز شو الیکشن کمیشن لکه 13 تاریخ پورې د جانچ پړتال د مدت چې کوم دا لږ هغه کې تبدیلی راوسته او هغه مخصوص نشستونو د پاره نو هغه کې چونکه زمونږ د ځکه تاسو سره په خبر خبرو کوم په خبر کې خیبر پختونخوا کې خدا عمل یعنی تقریبا مکمل شوی دی هغه مونږ ډیټس ورکړي و الریډي او د دوران کې مطلب صرف دې د قتل لی چې دا شیډول مطابق مونږ د دې د کاغذونو د ډیټا نشو دغه کولې کبه پورې شي دا سکرټنی دا عمل هغه شیډول مطابق نه تیار شوی راغلی چې کله هغه راشي نو هغې نه وروسته به بیا د دوی دا هغه مونږ جاری کړو چې د چا کاغذونه مسرد دي د چا کاغذونه اکسپټ شو سویل صاحب لږ د انتخابي تیارانو لپاره دغه د بیلټ پیپرو یا د ډیوټیانو لږ د دې نه مو خبر کوي سر جی دا خو داسې دی چې ستاسو په علم کې به زمونږ چې کوم د الیکشن کمیشن طرف نه د کم د استادانو صاحبانو ډیوټیانې لګي دا هغه ټریننګ شروع دی په هر ډیسټریکټ کې تقریبا مختلفو مرکزونو کې د استادانو صاحبانو د پریزایډینګ افسرانو لاندې دی دی وخت کې د اسسټنټ پریزایډینګ افسرانو او د پولینګ افسرانو دا ټریننګ شروع دی عمل جاری دی دی سره سره د بل لکه یو جوړی یو خبر تاسو دا در کوم چې د مانیټرینګ چې کوم افسرانو د ډیسټریکټ مانیټرینګ افسرانو چې کوم ټریننګ مکمل شو دا اغې نو رسو دا اغې مطلب اغه چې کوم کردار دی یا اغې په حلقو کې اغې هم فعال دی او باقاعده خپل چې کوم نگرانی ده د کوډ اف کنډکټ د خلاف یعنی خلاف فرضو اغه نوټس یا دا اغې حواله سره اغې نو مانیټرینګ باندې اغې خپل ډیټا کې بالکل مطلب هغه شان مونږ ته دغه کوي خپل رپورټس چې مونږ غواړو وقتاً فوقتاً دغه شان په الیکشن کمیشن خیبر پختونخوا په دفتر کې مانیټرینګ اینڈ کنټرول روم هم جوړ شوی دی کم چې په میډیا باندې داسې خبرونه چلیږي یا دغه حواله سره مونږ ته سره کوډ اف کنډکټ حواله سره د خلاف ورزو مونږ ته مخې ته راځي او هغه بیا کم ډسټرکټ سره تعلق ساتي کم ډپارټمنټ سره تعلق ساتي نو هغه مونږ هغه ته لیږو چې دغه باندې چې کم کاروایی دا ډسټرکټ مانیټرینګ افسر ته لیږو چې هغه د قانون مطابق په هغه باندې باقاعده خپل کاروایی کوي او نوټس اخلي نو دا دارنګي چې کوم د زمونږ چې کوم د لکه د خصوصي تور باندې دا د امن او امان حواله سره کوم خبرې دي یا په دې باندې چې کوم ځای کې سور نفری په کار ده یا د سی سی ټی وی کیمرو نو دې باندې په خصوصي تور باندې میټینګ د ما خیال باندې سیل سی ټیکنیکل وجوهات د وجنه کال ډراپ شو کافی اده پورې د خپل د الیکشن کمیشن پاکستان وضاحت وړاندې کدی وخت کې کوم وګورو په ټول ملک عام انتخاباتو لپاره تیاری روان دي اتی زر نه زیات کاغذات نامزدگی د ملک قومي صوبایي سملو او ورسره د مخصوص نشستونو لپاره جمع کړل شوی دوه قسمه مخصوص نشستونه یو د زنانو یو وی د اقلیتو نو د هغې لپاره هم جانچ پړتال امر هغوی وضاحت هم وکړ نن هغه څنګه وویل چې د 1 جنوري نه والا د 3 جنوري پورې د دې کاغذات نامزدګۍ د جان پړتال عمل نه پس چغې کې کوم کاغذونه رد شوي دي په هغې باندې باقاعده د اپیلونو جمع کولو چې کوم دی په اپلیټ ټریبیونلز کې هغه باقاعده سماعت روان دی دریم به هغه دوی ویل چې 4 نه والا 10 جنوري پورې به په دې باندې فیصله کیږي امید دا دی موږ وویل چې یو لوی د پاکستان د تاریخ یو لوی انتخابي هله ځله ده په دې وخت کې کوششونه سیاسي جماعتونه چې کوم دي هغه روان دي خپلې منډې تړلوي حکومت خپلې کوي د امن امان صورتحال یو بله غټه مسله مونږ وختي د امن امان په صورتحال چې کله خبره کوله نو لږ زه تاسو ته وضاحت کوم 13 ورځ په دوو ځایونو کې د پاکستان د افغانستان د سایډ نه د دراندازۍ یا د ترهګرو داخلېدو کوشش شوی دی یو د بلوچستان دویم دی خیبر پختونخوا باجوړ او د خیبر پختونخوا بټوار چې کوم د باجوړ علاقه ده په هغې کې د فوج سره په ډزو کې درې ترهګر د داخلېدو په وخت چې کوم دی هغه وجلي شوي دي مونږ بلوچستان کې به وګورو نو هلته بیا په بلوچستان کې هم دغه رنګه کاروایي شوې ده 5 ترهګر چې کوم دی هلته وجلي شوي دا 8 ترهګر د آیس پی آر د سټیټمنټ لخوا دا په وجلي شوي دي خو په سپینوام کې د انټلیجنس بیسډ آپریشن او په هغه آپریشن کې یو فوجي اهلکار چې کوم دی هغه شهید شوی دی مطلب دا دی چې د امن او امان صورتحال دا مسله ده زمونږ فورسز د هغې سره خلاف لګیا دي کاروایانې کوي وګورو که مونږ د 2023 جرنل د امن و امان صورتحال والو
په 2023 کې د وړو غټو دماکو نه علاوه 29 خودکش شاملې شوې دي. او د حیرانتیا خبره په دې کې ده، په دې 29 خودکش شاملو کې، یعنی یو کم دیرش خودکش شاملو کې 23 خودکش شاملې چې کومې دي دا شوې دي په بنیادي توګه په خیبر پختونخوا، په 23 خودکش شاملو کې 14 خودکش شاملې ده په خیبر پختونخوا په قبایلي زلو کې شوې دي، او په دې خودکش شاملو کې شپږ سوه شل کسان چې کوم دی شوي دي. که موږ وګورو د ټول نه غټه د ترهګرۍ دا غټه خودکش حمله چې کومه وه، هغه د پېښور پولیس لاین کې وه. 87 افراد، مطلب 87 ځوانان د پولیس والا یا د هغوی چې کوم مېلمان راغلي وو، هغه په دې حملو کې شهیدان شوي دي. یو انتهایي ریډ زون علاقه وه، په هغې کې دا قسمه سوالیه نشانونه پر، خو بیا د هغې باقاعده وضاحت وبون شو چې هغه خودکش حمله چې کوم دی. خو د دې سره د امن امان د دې صورتحال سره زموږ نور کوګورو د صحت او په دې کاروایانو باندې خبرې کوو. د خیبر پختونخوا د ټولو نه لوی د صحت په هکله د زړونو د رنځونو هسپتال دی پېښور انسټیټیوټ آف کارډیالوجي. پېښور انسټیټیوټ آف کارډیالوجي وایي چې تیر کال کې د 9000 ماشومانو سره 61000 مریضان د زړه چې کوم دي دا دې هسپتال ته راغلي. حیات آباد کې دا واقعه دی. شاهد خان د صحت په حقله ستر رپورټر دی د خیبر پختونخوا، د هغه دی واقع په لاین باندې موجود دی خبرې کوي. شاهد خان السلام علیکم. وعلیکم السلام. ډېر زیاته مهرباني شاهد خان. شاهد خان، دا راته ووایه، پېښور انسټیټیوټ آف کارډیالوجي د خیبر پختونخوا د زړونو د ټولو نه لوی هسپتال دی، لږ د دې په دې تېر کال کې د دې کارکردګۍ ته تاسو څه ګورئ؟ که تاسو سره ساده د شمار وي هم را سره شیر کړئ. اول خو ډېره ډېره مننه له حضرت صاحب. پېښور پېښور انسټیټیوټ آف کارډیالوجي څنګه چې تاسو ویل، د صوبې ټول نه غټ هسپتال دی، او د دې یو غټه خوبي دا هم ده چې په خیبر پختونخوا کې واحد دا هسپتال دی چې دلته د هارټ ایمرجنسي، یعنې د زړه بیماریانو حوالې سره ایمرجنسي قائمه ده. مطلب نورو هسپتالونو کې خو جنرل ایمرجنسي دا، چونکې پی آی سي دی هسپتال دی، دلته ایمرجنسي هم د زړونو وي. په دې وجه نه کوم چې زړونو بیماران دلته ډېر اسان وي، هغوی ته څه تکلیف ډېر په اسانه باندې راتلی شي. دوی خپل د تېر کال، یعنې د 2023 رپورټ جاري کړی، د هغې مطابق دوی ویلي دي چې په یو کال کې 9000 ماشومان او ورسره نور چې ټول ملاو بیا یو 6000 خلک چې کوم دی کوم د زړونو مریضانو هغه راغلی شوي، هغوی صرف په او پی ډي کې علاج شوی، دا د او پی ډي ډیټا ده، ایمرجنسي د دې نه علاوه ده. 1400 د زیات چې کوم دی نه مختلف اپریشنونه شوي دي، مختلف نوعیت، مطلب لکه اوپن هارت سرجري چې کوم سینه چاک کوي هغه اپریشن دی، د سره انجیوګرافي انجیوپلاستي دا مختلف اپریشن دي د زړونو هغه شوي دي. 450 ماشومان چې کوم دي کنه، او 450 ماشومان او ورسره چې نور ملاو کې ټوټل 11000 نه زیات مریضان چې کوم دي انجیوګرافي انجیوپلاستي شوی، یعنی سټنټونه ورته لګېدلي دي او انجیوګرافي شوی ده. نو دا یو ډېر غټ تعداد دی په یو کال کې، او دا یو کامیابی هم ده خیبر پختونخوا د محکمه صحت کامیابی هم د موږ ویلی شو، ځکه چې دا خلک به چې کوم دي نویت اپریشنونو لپاره به تلل نغته کراچۍ ته یا مختلف هسپتالونو ته بتلل، ایون چې بیرونی ملک هم تلل، ځکه چې دا هسپتال بل تابلی بل نو کلته موږ ذکر وکړو چې د ماشومانو د علاج به ډېر پیچیده وو. د ماشومانو ذکر زړه مسلې به راغلي، قیر لپاره به ډېره مسله وه، بهر به تلل، ایون چې څه خلک انډیا ته خپل مریضان وړل، څو به چې کوم دی نو امریکې ته، چا به نور صوبو د خیبر د پاکستان نور صوبو ته هم وړل. چې کله مه پی آی سي جوړ شوی، دلته خپله یو شعبه ده هغه کې صرف ماشومان ډیل کېږي، هغه هم شته چې په هغې کې تاسو به حیران پاتې شئ چې تاسو هلته لاړ شئ، هلته چې کوم نیو بن بین نوی پیدا شي دغه ماشوم نه واره تر اوولسو کالو پورې چې کوم دا چې صابېږي، د دې مختلف مریضان پراته وي، او د دې اوپن هارت سرجري شي، مطلب زړه یې ورچاک کړی او د هغې اپریشن هم شوی. دا فیسلټي هم په پی آی سي کې دې وخت کې موجوده ده چې دا یو ډېر غټ اچیومنت دی، وخت لکه مطلب کامیابی ده. شاید خاص دې کې یو بل قسم اپریشن وو دوی ویلې چې نام لیتا سو اوپن هارت سره ټاوی یو بل اپریشن دی چې هغه کې دوی دغشت لږ دغه وضاحت راته کوي. بالکل، دې کال کې یو ویش چې کوم دی تاوی اپریشن نو شوی، تاوی هغه اپریشن دی چې په دې کې د مریض سینه نه چاک کوي، مطلب سینه ولا نه شلای، باقي کې بس معمولی څنګه چې د انجیوګرافي ورکوټ شنکټ لګي دغه شنده تاوی چې کوم طریقې کار دی نو په دغه باندې یو کټ ولګي، او باقي کې بیا هغه خپل آلات یا هغه په ذریعہ باندې کوم دی هغه بال یا هغه چینج کې هغه اپریشن کیږي. نو دغه د تاوی وې دا طریقې کار چې کوم دی نو دا په خیبر پختونخوا کې پرمیل چې کوم دی نو متعارف کړو،
او هغه چې کوم یو ویشه پرشنه په دې باندې وکړل دا نورمالي د اکثریت هغه مریضانو ته دا اپریشن سجست کوي ډاکټران چې دا وی عمر ډیر زیات سیوا وی او هغه چې کوم دنو ډاکټر پاغي باندې اوپن هارت مطلب ضرورت الاول والا پرشن والا وی تغار یعنی خطر ډیر زیات ډیر مهرباني شاید شاید خان ډیر مهرباني بل نور خبرې په خبرو نو ما پوره لیست تیار کړو چې هغه مونږ کول خو پروګرام وخت سره تور رسیدل دی وجنه خبرونه نشي پیښ کړی خپل قربا لحظلی او زمونږ ټیکنیکل ټیم ته اجازه ورکړئ. الله پامان.